د اقتصاد نړۍ په دې خبرونه کې د سیمې او نړۍ په اړه به بیلابیل رپورټونه درته لرو. لومړی پیل د افغانستان د مالیې په اړه پر یوه رپورټ کوو. د افغانستان مالیې وزارت ویلي په تیر 2018 کال کې یې 190 میلیارد افغانۍ مالیه راټوله کړې ده. دا د تیرو کلونو په پرتله 4 برابر ډیروالی ښیي. د افغانستان مالیې وزارت دا اونۍ د مالیاتو اونۍ په نوم نومولې او غواړي د غونډو او اعلاناتو له لارې خلکو ته د مالیې ورکولو په اړه معلومات ورکړي. افغان ولسمشر غني هم له خلکو غوښتي چې د حکومت په ځان بسیاینې لپاره مالیه په ټاکلي وخت ورکړي. تجلیل از هفته مالیات به معنای تجدید پیمان د مالیاتو اونین منځنه ل ملت سره زموږ د هغې کړې ژمنې منزل دی چې افغانستان به ل مالی پلوه پر ځان بسیا کوو او پر بهرنیو مرستو ل تکیه کولو به اخلاصو. ل ټولو مالیه ورکوونکو هیله کوم چې ل قانون سره سم خپل مالیات په ټاکلي وخت ورکړي. په بدل کې ډاډ ورکوم چې دا پیسې به ملي لومړیتوبونو ته په کتو په سم ډول لګوو. افغان ولسمشر ورزو هند ته دغلته د چای پر مهال تر ټولو ډیر کاریدونکي بسکټ پارلی جی دی تر ټولو پیژندل شوی او پخوانی نوم. دا کاروبار یوې کورنۍ پر مخ پیل کړی و او پر مخ یې وړه. اوس یې د بنسټ ایښودونکي لمسی چلوي. د پارلی جی بسکټ جوړونکي کمپنۍ نوی مشر لګیا دی او وایي نوې لارې لټوي چې په بازار کې تر نورو مخکې پاتې شي. هر ثانیه 4.5 زره دا بسکټ خوړل کیږي. دا بسکټ د امریکا، مکسیکو او افریقایي هیوادونو په ګډون په 100 هیوادونو کې پلورل کیږي او د کال 200 میلیونه ډالر کاروبار کوي. د پارلیجی په نامه د بسکټو دا فابریکا 80 کاله مخکې جوړه شوې او اوس یې ګټه د نور هر کله پرتله ډیره ده. د فابریکې مشري اوس د فابریکې د جوړونکي لمسی کوي. د فابریکې چې په 1990 کال کې جوړه شوه لومړی چاکلیټ تولیدول، خو وروسته یې د ارزان بیه بسکټو په جوړولو پیل وکړ. بسکټ اوس هم پوښل شوي خواړه دي. زموږ هدف دا دی چې بیه یې ټیټه وساتو او څومره چې امکان لري ډیرو هندي کورنیو ته یې ورسوو. د کاروبار دې فرمول تر اوسه ښه کار ورکړی. هغه خلک چې ډیر عاید لري له دې فابریکې نور تولیدات او د نورو خوندورو بسکټو جوړول هم غواړي. وایا دا فابریکې تولیدولی شي په دې خاطر چې زموږ نوم پارلی دی او بیه مو ټیټه ده. د خلکو باور نه راځي چې موږ په نړیوال معیار برابر تولید دوی ته په ټیټه بیه ورکوو. زموږ چاکلیټ لرونکي بسکټ په هند کې تر ټولو ښه مارکیټ لري، خو ډیر خلک له دې خبر نه دي. د دې بسکټو یو پاکټ په 44 امریکایي سنټو دی او په نړیوال معیار چمتو کیږي. سره له دې چې پیل یې ښه دی، خو راتلونکي 2 کلونه به د دې فابریکې لپاره د ازمایښت وي چې آیا کولی شي د خلکو له غوښتنې سره سم تولیدات وکړي او که نه. د بزنس په یوه نور لنډه خبرونه کې بریتانیایي هوایی لیکي فلای بی ام ای وایي دیوالی کیږي او ټولې الوتنې یې لغوه کړې دي. دغه کمپنۍ وایي د نسکورېدو لامل یې د تیلو د بیو لوړېدل او له اروپایي اتحادیې د بریتانیا وتل یا بریکزټ دی. فلای بی ام ای 11 الوتکې لري چې 25 اروپایي ښارونو ته الوتنې کوي. له دې سره په بریتانیا، بلجیم، جرمني او سویډن کې 1500 کارکوونکي کیدای شي بیکاره شي. د ترانسپورت شریکولو چینایي کمپنۍ ډی ډی پلان لري چې د امریکا ځینو پراخېدونکو ښارونو ته لار پیدا کړي او له اوبر سره سیالي وکړي. خو د رویټرز خبري اژانس بیا وایي ډی ډی پلان لري په چین کې خپل 2000 کارکوونکي له کاره وباسي. دا یې د کاري ځواک 15% کیږي. ډی ډی په ټوله نړۍ کې د سټارټ اپس کمپنیو یوه تر ټولو بریالۍ بیلګه ده. همدوی په چین کې د اوبر فعالیت هم اخیستی و. او دا اونۍ جرمن چانسلر وویل چې د هیواد موټر جوړولو صنعت یې د امریکا ملي امنیت ته هیڅ خطر نه پیښوي. میرمن مرکل وایي د هیواد پر تولیداتو یې د امریکا لخوا د ډیریدونکي مالیې امکان ډیر ویرونکی دی. دا وایي پر دې مسله دې سمې خبرې وشي. تیر کال ولسمشر ډونالډ ټرمپ د اروپایي موټر جوړولو صنعت د څیړلو غوښتنه وکړه، هغه هم په داسې وخت کې چې د امریکا او اروپایي ټولنې ترمنځ پر سوداګرۍ اړیکې یو څه ترینګلې شوې دي.
تر ځای د ختیځ افریقا زامبیا ته ولاړ شو. دغلته د ښوونځي نوی کال پیل شوی دی او دا په دې معنی ده چې میلیونونه ماشومان نویو یونیفورمونو ته اړ دي. دا کار نسلونه نسلونه په پلازمینه لوساکا کې د یوې کمپنۍ مسؤلیت و. په دې رپورټ کې دا ګورو چې څه ډول دا کمپنۍ کار شوی جامې په نوې بڼه بازار ته وړاندې کوي. دا راسره په زرغون او شین رنګ کې هم شته. کاجل واګولا د هغې کاروباري کورنۍ دوام نسل دی چې زرګونه کیلومتره لري د هند په نیمه وچه کې یې کاروبار ساده او اسانه پیل نه درلود، خو لا تر اوسه هم چلیږي او اوس یې کاروبار ښه روان دی. موږ دلته بیلابیلې لیکې نه بلکې بیلابیل ګروپونه لرو، نو هغه کسان چې دریشیانې ګنډي په دې برخه کې ناست دي، یونیفورم جوړونکي دلته او داسې نور. په ټوله کې د کار جامې، پوځي جامې او د اشپزانو جامې هم دلته جوړیږي. په حقیقت کې که تاسو په زیمبیا کې اوسیږئ او کوم ډول یونیفورم کاروئ، نو ډېره شونتیا شته چې همدلته به په دغو ماشینونو ګنډل شوی وي. دا هماغه اصلي فابریکه ده چې په 1960 کال کې جوړه شوې وه. ما به دلته له خپلو ملګرو سره لوبې کولې. کاجل د خپل پلار او مور په دې فابریکه کې رالویه شوه او اوس همدلته کار کوي. خاصن د سیټي کلوتنګ په نامه دا فابریکه 1960 کال کې د دې د پلار چندرکانت لخوا جوړه شوې وه. هغه وخت دی باید د پایدو لپاره سخت کار کړی وای. سخت کار داسې نه چې سهار 8 بجې پیل کړی او 4:15 بجې خدای پامانی وکړي کور ته لاړ شي او دمه وکړي. موږ به کله کله آن د شپې تر 8-9 بجو کار کاوه چې ډاډه شو د پیرودونکو جامې مو سبا ته تیاری کړې وي. اوس مې کورنۍ کاروبار پر مخ وړي او ډېره مرسته راسره کوي. خو اند داس یوې فابریکې لپاره هم چې دومره زړه او مخوره مخینه لري، د زیمبیا د جامو سکتور کې د ارزان بیا او دویم لاس جامو له وارداتو سره پایدل پیخي ګران کار دی. خو که خبره بل نسل ته د غزیدو وي، نو کاجل په دې باور ده چې له وخت سره بدلون به غوره لار وي. د مدرنو زیمبیایي جامو لپاره کېدای شي چې د هغو بڼه بدله کړو، یو څه نوي پکې اضافه کړو یا یې هم لستوڼې لنډ کړو. دا اوس هم کلاسیکي زیمبیایي جامې دي، خو له یوه نوي بدلون سره.